ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا وحبيب ربنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تبارك وتعالى عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم خيركم من تعلم القرآن وعلمه وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أشراف أمتي حملة القرآن وأصحاب الليل وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم القرآن حجة لك أو عليك وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما ويضع به آخرين وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا حسد إلا في اثنتين رجل آتاه الله القرآن فهو يقضي بها ويعلمها ورجل آتاه الله مالا فسلطه على هلكته في الحق أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم زمان اسلام میندو خویندو لگ سنگ چمخ کی زما رور مفتی عرفان سے تاسو تا زما استاسو را جمع کیدل داغی سبب او داغی وجہ بیان کرا جسا کال چونکہ ددی فراغت سو بیا نوی جن مدا دا اللہ لیا میرا بانی اشوا پختانوی ازغی دا اول نتی رئی او معصوم زانگو کی پیجندری کی گی دا ابتدانا اسا دی اکڑو اسا دی شروک لو محنت اکو اللہ توفیق ورکی او زخبل دانی انتہائی خوشالا زکا دا سی او وقتو مرداد لانا جی دی اللہ غریق رحمت کی اللہ دی او بخی او اللہ دی والا قبر در ناگانونا و در رحمتونونا و در برکاتونا ڈکی دا داغ محنتو داغ ثمراو او شاید چی اللہ رب العزتو زدام ویما مخامخ صفتنا نہیں خودی عبد بھائی دنردان لالا جی خدمت دیر کرے دے ماؤم الحمدللہ اخبل وس مناسب کرے دے دا خیرونا برکتنا منک داغپ دعا گانو بانی میلاو دی یورا جیوی دیو
یو خبر تا تقوما زما د لاس وتا ته دومره خیر در رسی چې دا به تا ته د خپل مور او پلار د لاس هم نه در رسیدلې. زه اوس په خبره باندې سوچ کوم، بالکل دا خبره دا صحیح وه. د کشر لوی سعادت او لوی نیکبختي دی چې د مشر لاس ځان نه پورته کوي او د هغه د شفقت د هغه د دعاګانو نه ځان اوباسي نه، نو بیا کامیابی نصیب ګرځي. ورنه من آنم کې من دانم. داسې یو وخت چې د قرآن کریم صرف یو درس زما و او نور درسونه نه و، کال تر کاله د الله مهرباني سیوا کیږي او الله دې دغسې کی مونږ د دې شکریا ادا کوو. لئن شکرتم لازیدنکم، مزداد دې الله مونږ وګرځوي. او عمر بن عبدالعزیز صاحب وی قیدو نعم الله بشکر الله، د الله رب العزت نعمتونه که په کور کې ښکیل کول غواړئ دا به کیږي په شکریا باندې، چې د الله د نعمت شکریا ادا کړی شي. او شکر ځان له د الله مهرباني ده په هغې بیا شکریا بیا شکریا بیا شکریا دا کیږي نه. هغه حدیث به رامخې ته کړو، حسبي من عبدي ان یعلم ان ما به من نعمت فمن الله. حدیث قدسی دی، الله وی زما بندنه په شکریا کې دا کافی ده، زما دا تیز په شکریا کې اخلم قبلوم چې دی په دې باندې یقین ولري او پوه شي چې کم نعمت په ده باندې ما کړی دی نو دا زما د طرف نه دی، دا نعمتونه زما د طرف نه اوګڼي، بس دا په شکریا کې زه کافی کوم. وما بکم من نعمت فمن الله اذا کان شکری نعمت الله نعمت علی له فی مثلها یجب الشکر فکیف بلوغ الشکر الا بفضله وان طالت الایام واتصر العمر. تاری مطلب هم دا دی چې زما د الله د نعمت شکریا کول ځان له نعمت دی، په پاغي ځان له شکریا واجب ده. داسې زا لکه زما ټول عمر شي او زما رج ډیر شي خو زه د الله رب العزت شکریا ادا کولو ته نه رسم. رسول الله السلام وی نرسم، اللهم لا احصي ثناء عليك انت كما اثنيت على نفسك. الله تا چې د خپل ځان خپل څنګه ثنا خپل څنګه تعریف کړی دی، الله هغه سي مونږ چې دن هغه نشو کولی، مونږ د هغې نه قاصر یو او مونږ د هغې نه کوتاه یو، مونږ د هغې نه عاجز یو. د دا قرآن کریم درسونه د نارینوم د زنانوم چا ورسیدو چا سورتونه وی، انا سنلقی علیک قولا ثقیلا. رسول علیہ السلام ته الله رب العزت وی پتا باندې مونږ درنه وینا اچو، لو انزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. ډیری معناګانی دی، یو معنا دا ده الله رب العزت دا قرآن دومره دروند دی، دومره بوج لري، دومره ثقل لري، کدی مونږ په غر رالیږلی وی، غر سوره مشهور دی په مضبوطوالي کې، هغه به د دې برداشت نه وی کړی ذره ذره شوی به وی. په اے محمد رسول الله ته د غر نه زورورې چې قرآن کریم ستا سینې ته درغلی دی او تو ته ټینګي تو ته ولاړې تو ته کلکی، انا سنلقی علیک قولا ثقیلا. او دا پته هغه چا ته لګي چا په خپله درس د قرآن شروع کړي چې دا څومره زور لري. نور خلق هغه د دین عاجز دی، کمزور دی، نیشی رسولې وي، دا ګران کار دی، دا بغیر د پنجریان نه وینه کیږي، دوی له الله دسه توفیق ورکړی دی. نو بیا هم هغه طرف ته خبرې نه مني، ځینې خبرې نه مني د ضد او د عناد د وجې نه یا د شیطان د لمسې د وجې نه. نو دا د الله لویه مهرباني ده دې جماعت نه،
او زمان چې کم مشر بانیو شیخ القرآن رحمت الله علیه د پنځیر هغه هم اک نهج اختیار کړو د رسول علیه الصلوۃ والسلام او د صحابه او د حق پرستو تابعینو د ائمه علماء دیوبندو علماء حقو او ځان ته ځان نو ویلې او د الله کتاب او د پیغمبر سنت هغه رسول د صحابه او دفاع د ائمه او دفاع دا هغه د خپل جد مقصد ګرځولې او د ائمه ته منشور کوم لیکلې دي منګم په هغه نهج باندې روان یو او یو ځای کې ذکر کوي وی زه حرم ته تللی وم او د الله نه مې سوال کړی و چې الله زما د لاسا د قرآن درسونه عام کا صلیخ کاله چې ما محنت وکړو بیا لاړم موسی علیه السلام کوی تور ته تللی و شکریا لا نو زه بیا لاړم حرم ته او دا اللہ شکریہ میں ادا کرے چی اللہ تا نما صریح کا نمخ کی او سوال کرے ہو آغا تا قبول کرے ہو دا دنیا دا غرون دا سکونا دا دریا پا لمن بانی دا قرآن کریم در سن عام شن او اولا گی دل افغانستان تردی پوری چی ایران کی اماراتو کی او بیا زمن پاکست ملک پاکستان کی یا خصوصا دا دو صوبی یو بلوچستان او یو خیبر پختونخوا ابل رض یو ملگری خبر کولا ما واقعی خبر دلی را قیمتی دا وی عجیبه کار ده چې کم کلی بانی سڑه تیری گی لوڈ سپیکر بانی آواز رازی ار کلی کی یو آواز بلگر لگی نو چهو گوری تپوسو کی نا اشاعتی بی یا با آغازو کی چه ده اشاعت والو سر وقت اڑاولی اگر چې هغه بیا ناشکری کوي حالان کې اصلوال ادارې چې چا نه ټکی یاد کړي نو هغه به ایرای نه هغه ته به نسبت کوي د لږ واښه به نه ایرای امام شافعي رحمت الله علیه قول دی الحر من راعا وداد لحظه وانتما لمن افاده لفظه او د بلقیس یا هغه ښځه وه ښځه ذاتو د هغې نه خو به نه لاندې کیږو اغوی اسلمت مع سلیمان لله رب العالمین اسلمت لله رب العالمین دا ویلې وکړه دا مع سلیمان چې در اغولی وای دا زکه وای چې سلیمان علیه السلام دا هغه په وجه وا ته رب تعارف او پیژنګلو شوی و نو سلیمان علیه السلام نه یې رہی جادوگر چې د موسی علیه السلام سره مقابله وکړه هارون علیہ السلام سره مقابله وکړه نو القی السحر ذو ساجدین او بیا وی آمنا برب العالمین رب موسی و هارون زمون پر رب العالمین باندې ایمان دی رب د موسی او رب د هارون دا رب د موسی و هارون ولی وای څه ضرورت دی یو خو د دې وجینا چه فرعون زان تا انا ربکم الاعلا وی دا اسی نا چه فرعون وی چه دی ما یادی دا دفع دا وحنی کولا و دا یوشی دا پارا گن ازباب کی دیشی یو وجه علیمان دا هم وی چه دا اللہ رب العزت پی جنگلو دعوت دا موسیٰ و دا حارون علیہ السلام پا تعلیم سراو پا وجه سرشه وی دی وجه نا دا اغی احسان نی رئی او دا اغی خنی رئی داغی تا نسبت کئی بہرحال من دی اللہ د خپل ځان شکر گزار بندیان اگرزئی او چې چار اثر اخکڑی دی ناغون د پیغمبر پاک د حدیث مطابق د وینا مطابق من لم یشکر الناس لم یشکر اللہ چې د مخلوق شکریہ نا ادا کئی دے د خالق شکریہ هم نشی ادا کولے دے د خالق شکریہ نا هم قاصر او عاجز او ناتوان دی زمون سمر استادان چې وفات شوی دی مونږ ته د قرآن دا رڼا په لاس کې راکړی دا زمون دعا د الله د روزی په خوله باندې استاد پیغمبر حدیث دی چې تقدیر کو واپس کې دی په دعا به واپس شوی وي دعا دومره اثر دی او دا زمون نظریه او عقیده ده ولې دعوات تاثیر بلیغ وقد ينفي اصحاب الضلال د شهید و آگان چې په شرایطو باندې دای اثری او دا زمون دعا ده د روزی په خلا باندې
چې الله زمونږ هغه استادان او مشران بلکې دې محله کې چې کوم د قرآن کریم درس ته وناستو او نن هغه نشته الله هغه مغفور او مرحوم وګرځوه. پښتانه یا نرشه یا د نر نوکر شه، خو خلکو سره کینه نو په خو کې به یاد شي، ایوه قبرونو کې پراته یي، خو دعا ورته وسوله. دغه دعا ده الله پاکې چې دن هغه رسۍ او د هغې اثر رسۍ. مشکات شریف کې حدیث دی، دا مړی چې دی نو دی داسې انتظار د خپلو خپلوانو د دعا او د خیر کوي لکه څنګه چې یو تن هغه سیلاب اغستي او په مخه رواني او بره بره ګوري چې څوک به ماته رسۍ راونه غورځئ، لاس به رانه کي، لخته پړی دا به راونه غورځئ. بہرحال هغې ته مونږ دعا کو چې کوم جوندي دي زموږ استادان، الله دې د هغوی په عمرونو کې برکت کړي. او ما چې څه موندلي دي دا ما په دې کې موندلي دي چې زه استادان نه یوروم، زه اوس هم هغې ته دعا کوم او اوس هم هغه په دعا کې یادوم او مینه محبت ساتم، د هغوی د بچو سره ساتم او د هغوی چې کوم مشن دی هغه مشن پروان دی باندې بوزم. دا زما خپل ارمانی او زما کوششی او دا لوی خیر دی. الله دې دا خیرونه زمونږ د همیشه دپاره نصیب وګرځي، الله دې مونږ د دې خیر نه محرومه کوي نه. اوس خو زما اوږه دمه ده، اگر چې زه خپل بوج زه بیا هم کموم په ځان باندې نه، خو دا زما چې څومره شاګردان دي خاص کر دا جومات په دې باندې مونږ ډېری کړاوونه لړزونه کړي دي، په دې جنګونه شوي دي، او مونږ ځان ته نه دي کتلي او د الله دین ته هم کتلي دي. هغه رسمونه، هغه رواجونه، هغه بدعات چې هغه ډېر ګران وو. بابا دې الله وبخښي، داود خان بابا دې الله وبخښي، چې کله دې جوماتونو کې هغه ذکر ویلجار بندېدو ما تراوی کولی، لالاجي دې الله غریق رحمت کې هغه پاسې دو د الله ذکر بامیشه کوي. خدا هر څه دپاره طریقه وي، په شریعت کې طریقې دي. دا کم چې مونږ سرور رکاته تراوی به وشوي او یو به پکې مشر وو هغه به چغه کړه وی لا اله نور وی اے الله وو. په ما خیال دې تقریبا بند شوي دي، چاره ته یو جمعات یاد که کاسې د زد دوجې نه یي، خو لکه نور بند شوي دي. نو هغه له راجي پاسېدو وی دا سیز نشته، دا فلانې کتاب دی، د نیو ټاون د یو عالم کتاب یې وښودو، فتوا یې وښودو د جامع اشرفي، نو داسې نور کتابونه. نو د بابا پسې پاسېدو ایروارو کینا زه تاله دلیل لاړمه، داسې لړو بره جماعتونو ته علماء کرامو ته ووي، بس هرې جزان مجبور وو پښتانه دي داسې اوسپنه په اوسپنه غوسېږي که هغوی ویلې خو خلکو منله نه، او یې د عاجزۍ د وجې نه نشوی ویل. بیا خامخا انسان سره نفس دی، شیطان دی، ضد عنا دي. بابا ته یې دلیل را کوي، هغه دلیل پیش کړ دی، فتوی راوړي دي، کتابونه لیکل لا کوي چې دا شته دی. وی لیکل خو نه درکو خو بس مونږ یې کوو. هغه رالی او په جومات کې ودرېدو، ویروارو کش کش دی هغوی سره څه دلیل نشته او دا خبره به په دې جومات کې نه یي. دا هغه وخت نه دا بند شو. نورو جوماتونو کې بیا ورو ورو چې دن هغه بندېدل، دې باندې ډېر کړاوونه شوي دي، ډېر لړزونه شوي دي. پرون مې یو ملګري ته خبره کوله، مهروانول قسم دی که سکار یک کسات پاس ته پروان کوم، جوړول ګران کار دی چې ماحول سړی جوړ کی، ماحول د دین کی، د طلبه کرامو کی. زمونږ د دین دا تمه ده، زه خو یو خو منډه مې هم زیاته ده او بل زمونږ کته کډه وړې ده، نو ګرانه راته یي بره راتلل ګرانی. دلته چې کوم مدرسه ده زما د دی نه دا امید دی، دا تمه ده، کور کې به هم درس کوي، کته به هم مونږ سره درس کوي او د ماشومانو دا کنټرول د جومات دا به هم چې دن هغه ساتي. او چې څه دې وکړه، محنت دې وکړه، نو ځان کړول به غواړي، نو نفس چې دن آرام غواړي یقیني ده، خو دله به ټیله ورکول غواړي. او زندگی دا ډیره قیمتي ده، یو ښکلې زندگی ده خو عبس زمونږ نه تیره شي، ولې زندگی دا خو بس زمونږ نه تیره شي. او اله به شو کویه چې کفن دانه چاپېره شي. یا د عابد بای دي، مفتي صاحب دي، والدا ماشومان د مخکې نه سبق وایي، او زه خپلې فاضلې او باجي ته دا وایم چې خوله قلاوه ماشومانو ته سبقونه خایه،
او اس نے قرآن کریم پر درس کی ساخ نما سکال قصدن آمدن لگ درس کا تخپلاو کو ڈیر میں کم مار بانے ہوگا میں خلا کلاو کا زبا ٹول پر جن دے ما دا بتاسو نکوئی ندام خلا نکلاو خوات یاد دی خلا خلا کلاو زان لے اسیز دے لکا نو احسان اسے کور والا احسان اسے رد پخ پرے اور ازمی یہ ڈیر ترجمی دی ما دے جدا خطار دا دا سیدا دا دا سیدا دا دا سیدا نو خواغیم خلا کلاو ندا دان لخلا کلاو کا درس دا قرآن کریم شورو کا دا محلہ دا چم دا گاون دا ٹول چدن اغب قرآن او سنت بانی برابر اول او فقہاو گرے گجران نو چگی پی خرسول یا چدن اغبی اغیر چی اللہ دا شہرت ورکڑے دی اللہ دا نوم ورکڑے دی دا سوچ پکار دی فکر پکار دی دا دا قیامت دا علاماتو ندا چی رستنی خلق با پا اولنو بانی چدن اعلانت ہوئی کته د خزو د اعتکاف نه قائل او آیا وای ما ته غوړه دا کار جن دی کوي خو بدعت و ته مو آیا د خدای بنده د مجتهد اجتهاد ته بدعت نه ویل کیږي خیر القرون کې د بدعت خبره نه کینه په جمعاتونو کې دا محراب په دې طریقې باندې د ماته د نبی اسلام د صحابو نو خایا نشته د تابعین په دور کې د عمر او ابن عزیز عمر ابن عبد العزیز رحم الله په دور کې چې نازل شوی سوچ پکار دی فکر پکار دی قران او سنت هم یاد کړه د دې خلقونه دا علماء دا اشاعت نا او بیارا تا غص پخ کارشی دا یادو سا دا بیابا دا خیر نخوری گی ٹک دا تو بخپل خیال کی یحسبون انہم یحسنون صنعا خدا سبب دا حلاکت دی دا سبب دا تبعی دی اختلاف ام سڑے لری خو آپ حد کی دنن لری آ دا حدود نا بارکی چی دن اغا نا او دا ندا الحمدللہ ثم الحمدللہ علا وجه البصیرت ویم فقہ برستی کما مسئلہ چی زمان یی باغی بارے دا قرآن او دا حدیث نا دلیل منگلا چی منگ دا عمل کو پدی دا قرآن او حدیث نا سا دلیل دے منگ شر رکا دا تراوی کو پدی سا دلیل دے نو پدی دلیل او چی نوے نو عرب گوری دایو خبر آو رئی دا دلیل تابی دی حرمینو کی ترو سا مکو مدیرہ کی بلکی نن نا دوک علمہ کی اخبار کی راغلیو با قید پابندی لگوڑی وچی ہر زی کی بشر رکا دا کی اتوالی کی نالی خلق سر غیبتی ترا دوا کرے گا او حدیث سے پدی کہ مرفوع کم راغل لے بے شک اغز ضعیف تے خوچ کم کتا آثار دا صحابو دی دا ابن تیمیہ رحمہ اللہ دا غخ پل مسلک دا دے اغوی ما سر کتاب دے اغوی وی زمان پدیز بانے غور شر رکا دا چیدن اغا دی او دا اغو دا کتاب نا اختصار شرے دیں ابن تیمیہ رحمہ اللہ دا کتاب نا امام زہبی رحمہ اللہ المنتقا کرے دیں اغی کی ذکر گئی علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ با قاری مختی کو اغب شر رکات اوکرل او بیا با علی سیب چی دن اغب ہوتا دری رکات ویتر چی دن اغب اوکرل بلکہ دا کم روایت چی ذکر گئی چی رسول علیہ السلام با پر رمضان او پی غیر رمضان کی دیہو لسونا نسی واکول نبی اتو دا تراوی او دری تاجد دا دری چی دن اغب ویتر او دا پر رمضان کی مو غیر رمضان کی مو بیا پا غیر رمضان کی دری رکات ویتر پکا لکھا نایو پکی بیرکم نرسل خبر گئی دا خو سوچ پکار دی فکر آلان کی دار تعجد و خبر ہوا بخاری شریف کی دیار لسو روایت ستے دا پینزل لسو شتے دا ول لسو شتے خو آگی کی تدبیق دارے طول روایت پا دی طریقی سر جمع کی گی چھ نبی علیہ السلام کل دو رکات تعجد او دریوی تر نو پینزل جوڑ شوی دی نو پینزل آگری دی کل وہ نسالور تعجد او دریوی تر نو ور آگری دی کل نہو نشپک تعجد او دریوی تر نو نہر آگری دی کله یولس نو ات تاجد او دری ویتر یولس راغلی کله دیالس نو لست تاجد او دری ویتر دیالس راغلی دی کله پیندلس نو دولس تاجد او دری ویتر نو پیندلس راغلی چ ولس راغلی نو دورا کاته رسول علیہ الصلوۃ والسلام د ویتر رستو کوي د ویتر رستو موز نشته د مسلم شریف کې صاف حدیث دی نبی علیہ السلام به دورا کاته نفل د ویتر رستو پناست باندې کول منګل پناست باندې نو د نبی علیہ السلام پناست په اولاړه ثواب یو شانو زمون په اولاړه ثواب سیوا دی او پناست باندې چې هغه مقدار کې نه دی پنیم کم دی پنیم باندې دی نو سوچ او فکر پکار دی د ائمه کرام او احترام امام بخاری او امام دی امام ترمذی او امام دی امام مسلم او امام دی هر یو خپل راجح چدن هغه مخکې کول غواړي نو چاته یو ښکاری چاته بل ها تطبیق بکای راجح پاو کی نو هغه بیا بیا خبره ده نو د اولاد خلاف اولای اختلاف کړي چاهي خو هغه به اولویت ثابت کی او ډیره ګرانه خبره ده دا راتوم ډیر عجیبا شاه ولی الله رحم الله چې په هندستان پاکستان دی ټولو کې سند پاغه باندې ودریږي د قران او سنت
سوک مور راوڑی نشت دیسی و جماعت چی آغا سنت پبل طرف بانی چی در آغا اور اسی دا آغا الانصاف رسالہ دا آغی کی لکلی دی چی اندوستان او ماورا انار چی خصم را خلق دی دی بانی دی امام بو حنیفہ رہے واللہ دا مذہب تقلید واجب دی ولی دل تبل فقہ نشتے دی بلی فقہ خودن کی نشتے دی نکبل تب اداکہ انتشار بجوری کی اختلاف بجوری کی جنگ جگڑی اتفاق بختمی کی آران کی وحدت دا مسلمان اتفاق دا مسلمان دیر ضروری دی عجیب خبر ہے کڑی دا اوی حرمینو کی سرور وڑا دی اسم حرمینو تا چی لڑشی تو ایزا حنفی بیو لڑشی مکی سے اندی اگر تا پوسو کدر مسلی اسم دتا ہوئی لڑشی فلاکی تنخواہ والا آئی ورکی عرب والا ورکی او باگا دا ناس دی اگر خپل خکلک مذہب دا قرآن و سنت اگر بیانی وی زمان دا مستک دی چی دن اگر دلی گی التا دا انتشار اختلاف نجوڑی گی او دیم یو زبردست خبر ہے کڑی دا شاوری اللہ سیب امام مالک رحمت اللہ علیہ چکل موطاوری کلا لانا بخاری نمک کلی کلی شیئی دا نظر عالمان رائے دار چا صح الکتب بال کتاب اللہ موتا امام مالک دا نو بادشاہ و تاوی ویستا دی کتاب نا نسخی تیارو ما او طرفون تا علیکم چی خلق پی عمل کئی قربان قربان امام مالک سے وینا بادشاہ دا با نکئی وی ولی وی قرآن و سنت رسیدن دی صحابو آثار اجتیارات رسیدن دی خلق و عمل شروع کردے کہ زمان علی کی انتشار پیدا کی گی اختلاف پیدا کی گی فرعی مسائلوں کی نہ تو مسلمانان اتفاق ختمی کی دعوت پدی مدینہ کی بھی بار بہن دے گی دا سے خلق کو اگی سر ادا سے سوچ او فکر بار حال دا متاس تبعی خبر او کلا و زویم چے بچے بچے زمن اغا عالم شی دو قران او سنت او د علم دین او د فقها او قدر کون کی احترام کون کی شیم او زال اخرت برابر ان کے او گٹن کی شیم نن کنوردار لالا جی نشتے دین اور حدیث زبن مخیطہ دے کہ رسول علیہ السلام فرمائی اذا مات الانسان انقطع عمله کلچ انسان مڑشی ددد آمال و دروازہ بندشی الا من صلاتن مگر ددریو سیزنو دپس روان والی وی صدقت جاریہ داغو دنردال لالا جی صدقہ جاریہ ومشت دے دا مدرسہ و جمعات دا داغو صدقہ جاریہ دا او بل علم ينتفع به منغا دا علم يو او ولد صالح يدعو له من روحاني اولاد چ اولادي او پلا ته دعا کيو يدعو له او دي ابيت بھائی او خبر کړي وا ما داغي نذير پیدا کړ دي ابن مبارک رحمت الله عليه اچ وفات کې دو نو شاگرد ور توي وي ته غريبي کور دي خپل نشته دي هغه ما دا الله نه سوال کړي دي چې اللهم احيني حیات الاغنیا و امتنی موت الفقرا اللہ جن دے میں لرخو چلکت مالداران و جن دے میں جن دے دا سی تیرا او مرگ میں دا سی حال کرا و لیچے زو فقیریم او زو غریبیم و دماغ تاوی مالی کل دیخ پل نصر مرجان کے بدا غدائی بانی چی ہوئی ما تاوی ما تاوی جس تاہو پل کورم نشتے لالا جی ما تاوی چی ما دا اللہ رسوال کردے چی اللہ زمان جنازہ دا پردی کورنا چی دلاغو باسی دا یو ملنگ بادشاہو ظاہری ملنگو خبزنا بادشاہو او اللہ دی آغا جہان خستہ کی اللہ دی وقت رحمتو رولی گی زنا شکر نیم او زنا مک حرام نیم او دا سی زمان شاگردان زمان دا رونا داوم ندی من با انشاءاللہ دا غی احسان نچ دن آغا ٹکراو او آغا با ایرو نم یا اللہ ذرا استم مدرسہ غٹ دار نو من جوڑ کو دی جنکو مدرسہ بجوڑا شی زخو زو ورددی غرزی نیما زبدا دی تاوالکم زسکو ما زخو یو در ملنگیم بس دیگیا ہے وقبل محنت کو ما دا سوال ٹکرائی میرا آغستی کل یو طرف تا من دام کل بل طرف تا چی دی تا سانتیا ہی دی تگرانتیا نہیں دا تعلیم دا پارا دا علم دا پارا دا دی خبر و مرگر دا پارا دا اللہ دا پارا دا زد اللہ دی بارن زمان سے احسان نشتری دا زخبل غال اللہ تا ازادوم چی زما دا وست مناسب بزنی گیا ما خود دام زما مدرسه دا کور زما مدرسه دا ما چی دی دا رشتہ کولا نگور دا ما هم پدی بنیاد کردی دا چی دا علم جوڑائی او دی دا علم چی دن اگر راوالی وکی نزو خوشحال پدی شم چی دا اول رمضان ندا شروع شروع ری خوشحال او غیوم ما تویلیو ستا بچائی دا کتی چالا ورکی دا خوستا دوار دی بچی دی شاگردان دی او دا دی تزواما و هم بار اگر زی تاسو بدا سی پیدا نکی چه غور دنیا سوچم کئی او دا آخرت سوچ والا هم کئی ترتیب والا برابر ای اللہ لویا میرا بانی اکنا اللہ
د شیطان غوګونه د کاڼې شي بم کو عجب تکبر او ریاکارای کې مرا والا یا الله د قران کریم درسونه عام کا زری چم گاول تام چې تاسو هم خمل دار الحمدلله د طلبه خدمت کو ځکه وظیفه ور کوي دې جمعات کې طالبان دې هر کس مخالقي او الحمدلله طالبان دې رہی رو تاسو خپل زنانه چې سمره یي نو چې چړې ناراضي د ناخوا کې ورته ورځي و مونږ کر راضا دا کسی تر راضا دن ناراضا یو روډه تاور کلا یو انګوله بخکړې تاور کې یو سمسای دو سمسای دا دې عمرې صدقه لا دا دې عمرې خیرات زکه تاسو مخې ته دا کوټ کې وام دا مفتی سه وای مونږ چې کم زېلو کې پادشي لنګر پای کې چته خدا غو وظیفه وا او دا غړ کلا وا او کلا نو وا دا سیم شوی دا چې کلا کلا بنوا دری دری ټیمه بنوا مونږ په لګوزاره کړي دا ما یاد دی بی بی مالک کوڑی وکړو زما با اکثر گیډه خراب وا هغه کوڑی ما بلی افتی تر رسول هغه به مونږ بخبل سبب بچیدن هغه وی کلا بنکر کې چې اول اول وختونو کې مونږ وو دا مونږ بار دا وخت تیر کړی دی پردی وظیفې مونږ خوړلې دي او الله اوسم دا غي په دعا کې مونږ هغه یادو دا سه مونږ دا طالبان په دعا کې یادې زدا وایم چې دا مونږ باندې د دې طالبانو د دعاګانو هغه اثر دی دې جمعه کې دې پرس په مونږ را تندې خوب کړل الله پاک بار بار لګول چې کله را طالبان شروع شلو او سلګ وخت روز تو کال دو پس ګیس را لې تلر شا کا تغاټي کا ډخاری دي او پای کې ګیسونه نشته هغه پس تړپاویږي انان کې زمونه په سیاسيان لوی لوی دي زوېما دا د قران برکت ته او لوی خبره مليخیل دا ډېر ښه خلک ته دا ټول ما الله کوټه باندې اسیا دي دا الله ظاهري کرامت ته چې ترخی او به الله خوږی کړي دا ماته په یو کړي کې او خایا په یو ځای کې او خایا چې ترخی او به الله خوږی کی دا د الله مهرباني ده دا د قران برکت ته دا د طلبه سره د مهنت او د خدمت هغه ثمره ده د دې هغه دعاګانې دي او دا د هغې اثر دی الله دې موږ د خیر نه محرومه کوي او زه خوشحاله په دې باندې یم چې بوډاګان خو خامخا د هغې په زړه باندې ځای نه وي خو دا هلکان چې څومره دي د دې الحمدلله زین خبره اغستې ده ځکه چې زه نه د بشړی غرضیم نه اوټ ته ودرېږم چې روام چې یاره ماله به سبا له اوټ خلک راکي نه مې د نوټ تمه نه چانشتي چې یاره ماله به نوټ راکي او زه د هغې غرضیم ماله الله خپلې زندګي تېروي الحمدلله بغیر د کار او قسم نه ملګري راته وي اول یو کس واقع مې بیانوله او مې کتله رشید احمدی گنگوی رحمت اللہ علیہ اگر سر یو جاسوس دا انگریزان را دے ور تبی مولئی سے بھی ہوں اس تا ذریعہ دا معاش سدہ اگر ور تبی توکل علی اللہ بس پا اللہ میں توکل کردے دا اللہ دے دین خدمت کو ما ویدہ توکل علی اللہ سا شیرے میں سو ہوا منو ما دبتا نشتی جدا سا شیرے خواہ دبتا وخو نیوی بیتا چلک سات تیر شا خبر یا تر روش گا جاسوس چی روانے دو شل روپے رواغس دی وی مولئی سے دا مدرسی ندی داستا دی خونو بچو نبائی او کار خرچه کې استعمال کی وی تک کا توکل علی الله دی تا دې جیب نه راو باسری مال عراق رلی دا زما د الله په ذات باندې اعتماد توکل دی زو امام يرونو يرونو د دنیا چې یو خانی ا د خپل نوکر خیال ساتي چې مرجعي اختر لکور لاخ دی د نوکر بچو را واخ دی ځان له پیزار او کپړی اخلي نوکر لوالي من د الله نوکران یو من د الله چې دن هغه خان د دین خادمان نو الله به د خپل نوکرانو خیال نه ساتي دغه زین ته مراولا کله به هیڅ شی نه وي هغه وخت مونږ باندې نه دی راغلی خطیب صاحب یو ځای کې ذکر کول یو ځل داسې کار و چې روجماعت دی ما او ښځه ناست او یو بل ته هم کتلو او والله که مونږ کره به د روجماعت کې څه سیوا د اوبو نه چې مونږ ته مخې ته اوبه پرتې وي اوبه پرتې وي نور هیڅ شی نه و او په پرتی مخه د خزی ما تکلو ما غی تکلو من باندې خو اغرز نه ده غلی من باندې خو الله دا سي مې ربانه په زور نه کله کله وی ریګم چا سي نه دا چې د اصحاب تم تو عبادت کوم په حیات کوم دنیا چې نه الله نشي بیا مل ګری تصویرا کی وینا دا خو یرزق من حیث لا یحتسب دی پته لګی نه زه خو یریګم او ان شاء الله دا مې یری د وجنه بدای چې استدراج بنئ زکه استدراج کی بیا سړی یریګی نه اغه داډه ورزی اغه داډه ورزی تو اللہ رب العزت دی دا قرآن کریم در سنہ عام کی او قرآن کریم دا خوان کتاب دی دا دا ذوق کتاب دی نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی مجتمع قوم فی بیت من بیوت اللہ دا اللہ پا کرونو کی سخلق نرا جمکی گی یتلون کتاب اللہ چی دا اللہ تعالی کتاب لولی
مگر دا اللہ تعالیٰ ذکر لوی ذکر دا اللہ تعالیٰ کتاب دے انا نحن نزلنا الذکر و انا له لحافظون او عالم او متعلم او دا اللہ دے کتاب پرنا کے چکم کارو رہ دیا وما والا ہوں و عالم و متعلم او دا دن دکون کے او دا دن چدن اغا خود ان کے دا دا اللہ دا رحمت نلری چدن اغا ندی او نبی علیہ السلام فرمائے ان اللہ یرفع بهذا الكتاب اقواما اللہ تعالیٰ پدی کتاب بار ڈیر قومن او چتئیو اور ڈیر پی اللہ ذری لکئیو نظما دا گلو می اکثر دا فازی دیشی او عالم شی نخواخی دی تنگی سر تی نتنگی یوریان تی نتنگی انزو هم استاد دی علم سپای لتا خو علم بدنام کو استاز دی بدنام کا مدرستا تا بس خیر رو رسی لگا دا جنت ماحولم داری چی تنگول چی دن آغا نئی او کله چې زنانه په خپل میس کې ځان له په بلی باندې ایثار کوي ترجیح ورکوي دا کور بچر تم نروانی وي دی بچ دې همیشه د خوشحالۍ وي نو یاد ساته رسمونه رواجونه رسمونه رواجونه وادونو کې کوژدنو کې نه شاملېدل که څو خفه کیږي وایي زرزله خفه شه زرزله خفه شه الله مه خفه کوه سارا جهان ناراض هو پروا نه چاهیے مدی نظر بس مرضی رحمان چاہیے اسی نظر کو دیکھ کر تو کر یہ فیصلہ کیا کیا تو کرنا چاہیے کیا کیا نہ چاہیے او اگر اک تو نہیں میرا تو کوئی شے نہیں میری جو تو میرا تو سب میرا فلک میرا زمین میری بس اللہ تعالیٰ دا رضا مخی تکول دا سختم نمون دام وای جماعت و خا عالم وای خا قاری وای خا مفتی وای قسم دې دا خویلم ختمی کی ما عندکم ينفو دا دنیا خبره دا ما عند الله باغ دا الله رضا چې بس الله را نه خفه نشي الله را نه چې هغه ناراضا نشي القران حجت لك او عليك قران بدل له حجتي او بتا حجتي الله دې موږ له حجتو کې موږ باندې نو او نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي اشراف امتی حملت القرآن و اصحاب الليل زما امت کی عزت من خلق آغا دے چا قرآن راغست دے او دشپی اللہ تا اولادی دا اللہ سر تعلق دا او دا اللہ سر چدن تڑن دے او رسول علیہ السلام کو سلام فرمائی خیرکم من تعلم القرآن و علما تاسو کی بہترین آغا سوگ دے چا قرآن کریم زدا کئی او نور تا چدن آغا رسائی او نور تا خی او نبی علیہ السلام وی دو کس بخل کو تپس خیدل پکار دی یو هغه سړی چې الله علم ورکړی دی او دی په هغې باندې فیصلې کې شپه ورځ هغه لولي هغې کې لګیا دی بل هغه چې الله مال ورکړی دی او بیا ورته توفیق ورکړی دی چې دا د حق په ځایونو باندې لګوي په تاسو کې زنانه دي زکاتونه به وباسي د مدرسې څه پکې مستقله کوئ د لنګر چې دا د طلباو د سهار لنګر ځکه غرمه او ماښام وظیفه خو سهار به لنګر ورکوو هغه پکې جوړوئ خپل درسونو باندې انتظام وکړئ چې زه به درس لا ریلونه اخلم زه به نسخی اخلم زه به قلمونه اخلم زه به کاپۍ اخلم باقاعده خپل تنظیم جوړ کړئ لکه څنګه باجی ته موږ طریقې اخودلې ده بیا رسالې زموږ د مرکز راځي نو هر یو ځان له رساله او بیا رساله د هغې مطالعه کول او مخکې هغه خبرې چې د هغه وړاندې کول دا د زندګۍ د انقلاب خبرې دي الله رب العزت نبی علیہ السلام ته وایي صلی الله علیه وسلم ان اعطینا کل کوثر تعالی مون کوثر در کړ دے کوثر امام قرطبی رحمۃ اللہ علیہ
یو بوډای واکه د کرکړې د بدی ځای باندې زوی بار تلو نو چاو توی زوی دې سراړو وی جا بل کوثر لکه زمون پښتو کې ډکه مونږ راغله اوس خو اکثر ناشکری وی نه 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 ما ولا جامع مست دې د ایرپورټ توړې پاغل اغوستلو جامو کې راغله دې او یې څه شی نه دراوړې الکه مونږ درنه سیټ غواړو نه درنه رومیار غواړو نو جوړه خو د الله ناشکری چې دې هغه مکوا دا مو اکثر زنانو کې دا ناشکری نه زیاتې نه والحمدلله د الله مهرباني ده الله هغه عمر اوسته هر څه ډېر دي د الله فضل و کرم دي د الله احسان دي او د الله مهرباني ده هغې وی جاب الکوثر کوثر ډېر خیر راوړی دی ډېر خیر راوړی دی نو کوثر ډېر خیر ته وایي بیا کوثر یو حوض کوثر دی چې الله به په جنت کې چې دنا په قیامت پرز باندې هغه نبی علیه السلام له نصیب کوي نبی علیه السلام وایي زه به اوبه ورکوم او د هغې اوبه د ګبینو نه خوږې د پایو نه سپینې او د هغې لوښي هغه لکه د اسمان د ستورو په مقدار کې او چا چې دې اوس کړي نو تږي کېږي به نه الله دې ما و تاسو ته نصیب کړي آنیته که نجوب عدد السما ماؤه احلى من العسل او ابيض من اللبن من شرب منه لم يظما ابدا لم يظما ابدا لکه څنګه چې هغه کوثر د نبی علیه السلام دی عالمان وی او یسا شیخ سیبوی رحمت الله تعالی علی وی اغا کوثر پستر گو خکاری خو یو بل کوثر دی قرآن کریم چی دا پستر گو نخ کاری زکر دا ظاہری خو نقوش تی قرآن کریم خو اغا پخلا چی کم وی رکی گی اغا قرآن کریم دی او دا داغی نقوش تی داون برکت تی پاگی دلالت کئی نو د دې کوثر سره دې قران سره چې څوک تعلق ساتي نو هغه کوثر به نصیب چې دن هغه ګرځي څه عجیبه مناسبت دی نو دنیا کې به موږ دې کوثر سره تعلق ساتو قران کریم سره دا به ایرو نو دا به یادو او هغه نه غلاره چې زما در تر اغلی وا تا ته حق پرستو هغه وخت په وخت خودلې وا تا سره د عقل هغه ولې پرې خودلې وا او ته په کومه خوله زما د مینې دعویداري او ته په کوم دلیل زما د مینې دعویداري ما تبانی مکر زه دې پیژنم غداري او دا هم ګورې باجي دا واوره که چېرته قرآن کریم تعلیم تعلم چې دن هغه نه وي نو نبی علیه الصلوۃ والسلام وایي د قرآن کریم خبرګیري کوئ کنه دې ګورې داسې اوزي لکه څنګه چې اوخ لري خپل تړلی د بار اچولو دپاره او پړې پرانځي او اوخ ټوپ کی او ور اوډانګي داسې چې دن هغه اوزي نو قرآن کریم براگی رور غواڑی دا با یادول غواڑی او قرآن کریم دا اللہ نیغ لارا دا اهدنا الصراط المستقیم وان هادا صراطی مستقیما وهادا صراط ربک مستقیما او انک لتهدی الى صراط مستقیم انک علی صراط مستقیم والله یدعو من یدعو الیه من یشاء والله يدعو الى دار السلام ويهدي من يشاء الى صراط مستقيم يهديهم اليه صراط مستقيما او فاستمسك بالذي اوحي اليك انك على صراط مستقيم ان ربي على صراط مستقيم دا ټول د قران کریم مصداق دي د نبی علیہ الصلوۃ والسلام سنت مصداق دي د نبی دا الله رب العزت عبادت یوازي هغه مصداق دي نو دا کوڑی منتری جادوان د دې سوزو نظر لري ساتي بغزور حسد نظر لري ساتي ار یو دبل په خوشاله باندې خوشالي گئی گاون بم د خوشالي وی او گاون کې دیو بل خیال ساتل ابن عمر رضی الله تعالی عنہ د يهودي گاون دیم خیال چندر هغه ساتل دي او نبی علیہ الصلوۃ والسلام وی تاسو چې کلا شوریا کوي وخه په خوي شوریا په کې زیاته کوي او د خپل گاونډیانو چندر هغه خیال اوساتي په دې طریقې باندې چې ماحولی ته ګوره داسې چې سوایه ما او اوس خو گاونډي ته تکلیف کوي خزله به دا کیلی به وخوري پرژونه به گاونډي مخې ته وغورځوي که خدای بنده هغه نه سره تکلیف چې دره ورکوي نبی علیه الصلاۃ والسلام فرمایي وي جبریل علیه الصلاۃ والسلام به بار بار راته او د گاونډي باره کې به وصیت کوي زما یاره پیدا شوه چې هسې نه گاونډي د گاونډي نه چې دنه میراثي وګرځي چې میراث پتې نه چې دنه هغه اخلي دا گاون ډیر حق دی او ستاسو الحمدللہ دا خپل گاون دی الله دې روح په قران او په سنت باندې آباد کی الله دې زمون پر اشاره ختم کی دا درس دې الله په خپل دربار کې قبول او منظور وګرځي الله دې دو عابد بای دی ماما دی دا کور او دا چم گاون
دا ټول دی الله په قران او سنت باندې آباد کی ماسوماری جنہ کای هغه تم سبقونه شروع کی خپل واړو دا مفتی صاحب سره مدرسې ته ورولی گئی او بیا دی بڑا مهنت کړي چې دا بار مدرسو ته ورولی گی دا سی وخت براشی لس پیندل لس کال پس علماء کرام نور پیدا شي نور به پیدا شي مزای په ځای باندې مدرسې او درسونه موږ له پکار دی ز په یو نه زو مجزای په ځای باندې مدرسې وی ز خپل کوشش کوو نور دال ناراضی دی الله غریق رحمت کی کتا عبد الرحمن جی سی دی بابو صاحب دی کر بے درس کاو سب گنا بے خودل ز پخپل وس بانی غم عمرانی ولے دی اگیل لازم سکال باجی پکی درسو کو او بیا بو ان شاء الله تعالی دا درس دل اوی سب گنا دا وڑو بوی دا شدا نورم زے پدے بانی دا کسنگ جس کڑو نہیں زاو جر دین زیات دل اغه مدرسی زکا اغه د جسم د تربیت سی دو ندی او دا زمن د روح د تربیت د روح تربیت دل دا دا جسم دی تربیت نغوارا دی اللہ دی قرآن و سنت دی صدق دی عمل کولو توفیق نصیب کر دی آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین دعاو کے اخلاص سر الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین اللہ صلی علی سیدنا و علی آل سیدنا و علی محمد و بارک وسلم یا اللہ زمان گا منور معاف کا اللہ اللہ زمان گا منور معاف کا اللہ یا اللہ زمان آتا روارک تکر ادا کی دی اللہ نے استادان کو معاف کیا اللہ اللہ نے دو وقتوں چند راضی اللہ نے دو وقتوں چند راضی نندا زنانا تو سارے میں مخیم لی وانا نے براغلی ملگانی براغلی تو خمر وارا براغلی اللہ پا دی ارادہ بانی نم بس خبری وارا دعا بوشی اللہ دلی دا جولائی دا برکات نڈکی کیا اللہ اللہ پورنے دا برکات نڈکی اللہ اللہ دا ٹوٹا پوٹا محنت تے اللہ چلن دا راضی اللہ اور ناراض تیو استاد دین چ سنگ خدمت پکار دے آغا سی مون نکو یا اللہ تدا نقل پا اصل بارے بدل کے یا اللہ اللہ دا ٹوٹا پوٹا محنت پا اصل بارے بدل کے یا اللہ اور اللہ زمون نے رخبر رضا کا علم والی اللہ دا بغض حسد کی نہیں یہ نمو اساتی یا اللہ یا اللہ من دا پریشانوں نے اساتی اللہ زمون قرضی دا غیب دا خزانوں نے برابر کی ضروریات دا غیب دا خزانوں نے برابر کی اللہ دا دی مفتی سے دکور کی برکات کی اہل کی برکات کی اللہ دے عمروں کی برکات دی چم گاون کی برکات کی اللہ پریشانے زمین ختم کی سو بیمارانی شفا کاملہ عادل رسول دین محمد کا کارور کی سمر مسلمانان کی وفات چھی اللہ دے علی مغفرت نصیب کر دوا ان کا زمان گا ہم و خان لالا دی من خور دا گا اگا نا جوڑا دا اللہ تعالی صحت ور کا اللہ رو والے ور وقت دے گاون کی منور ابن اسی کیا بیمارانی ہم تو پتہ نہیں دا مخاوا زین تغیرال اللہ دی دا طول صحت ور کی اللہ دے ولدا گناہوں دا معاف کر دا مصیبت ذریعہ او کر دئی او بیماری ذریعہ او کر دئی دارن جی کم باسی او فاچے دا اللہ دی مغفرت نصیب او کر دئی اللہ دے جگر آگا دیان خستا کی اللہ دے پریشان ختم کا زنون نے رخ پر رضا کرن والی اللہ زنون نے رخ پر رضا کرن والی اللہ زنون والا علکان دیندار کیا اللہ علماء کرام پدی محلہ کی نیکان صالحان پیدا کیا اللہ ادا کم چی باہر وطری دی اللہ پدی بار خزان برا